دا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سره یو غلام دی دا اسم نامه دا ورته اے غلام کور صحیح کا او سبا پرانا کے راشا د دې کور معلوماتو کا چې دی مأمور سره دا لور یقینا لور دا او قبل سوک دا سار وقتی غلام راغه عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ تلار غلام ورته راغه دروازه ورته اٹکولا معلومات وکو دې کور کې سوک دی ورته جواب ملاو شو وای په دې کور کې یو کونډه زنانه دا یو داغي یتیم لور دا ند دې ماشوم پلارشتا نهرو رشتا نیترو نما ماشتا دا یتیم او یسیر دا بس دغه یو مور او دواړه کور کې اوسېږي واپس غلام لاړ ورته وی امیر المؤمنین دا خو یو جنۍ دا چې نه خاون نشته دی او یو مور لري چې دا غیم خاون نشتا د پلار د خوانه یتیم دا او د تر د خوانم تر نه لري د ماما د خوانه ماما نه لري بس داسې دنو خا عمر رضی الله تعالی عنہ سلور کسان مخور واغستل زنان ایزان سره واغستل لار شي او په دې کونډه باندې جرګو کوي چې دالور ما ترا کی دالور زما زئی ترا کی عمر رضی اللہ تعالی عنہ عبداللہ ابن عمر کے نولو عبد الرحمن ابن عمر کے نولو عاصم بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما دا ټول سامنے کے نولو عبداللہ ابن عمر تے او فرمائل اے بچڑیا یو وعد دشته دے دا وعدو کا ډیر دیندار جنۍ دا هغه ورته خواندل ورته او فرمایل اے بابا جانا زدمر کمزوری ما د دوه خذ حقوق ادا کول نشما فلهذا زورت تیار نه ما بل زو اتدی او کا بل زو انکار کو داغم یو بی بی وا عاصم بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ دے مبارک تے او فرمائل و بچی استا رشتہ نشتا کزما منی تور سر نکاو کا عاصم بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ او فرمائل بابا جان ډیر خدا زبور سر نکاو کما اور تو اے بچیا داسی جنئی در تکو ما چډیر غریب دا پلار لرینا لیکن د ایمان په دیوال باندې دومره اوچته خطلې دا چې رب العالمین ورته سلامونه را لیږي دومره لوی مقام الله ور کړی دی فلهذا اوس دستاخو خدا عاصم بن عمر وته فرمایل اے بابا جانا زئی مال دولت سکوما چې ستاخو خوي ما ته ډېر خو خدا زیبم اغازه کې رشتہ کوي چې د پلار او د مور خوخی زوی خو بچی ته لاړ شي په خراب ځای کې بلاس کی دی بیا باغه کور تم سر دردی امیش د بارا زمنګ ځوانان داسې ځای کې رشتہ کوي چې به پلار او مور ته سر دردی جوړي نه دا ځای کې رشتہ مکوا پلار ته ته زما وکیلی مور زما وکیلی دیندار ځای کې راته خزو کا خزه کې راته خزو کا شریعت مطهره وای چې کوم ځای دی رشتہ خوخه هغه ته ور اولګه کاغذ تا په معیار برابر وا استاد مور او د پلار او د خاندان په معیار برابر وا ډیره خدا غني ستا به خوخه شوی خو هغه بستا په کور کې به ژوندۍ نه تیری اب ستا پلار او مور ته سردردې جوړي دا سه رشتہ مکوا ځان عاصم بن عمر جوړ کا عاصم بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما مبارک فرمایل ډیره خدا بابا جانا ما ته منظور دا رشتہ لاړه کونډه ته خبر ملاو شو اے کونډي استاد لور د پارا امیر المؤمنین جرګرا لے گلے دا اور توي ما ته ګورا زما بي پلار لور ته ګورا او د امیر المؤمنین زوی ته ګورا
ما تا ګورا زخو کندایما کور کی زاپ بستر نه لرما دویم جوړ سامان نه لرما لور می داسې لور دا چې یو جوړ جامو کی ما سره کلونه تیری دویم جوړ نه لري امیر المؤمنین ته ګورا 12 لک مربع ملزم کا باندې حاکم دی د عراق باچا دی د ایران باچا دی د شام باچا دی زما کور ته ګورا او د امیر المؤمنین راتلو ته ګورا از خوب ګورم تا خو خوب دی اور توي عمدہ سیدا ناگہان امیر المؤمنین عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ او فرمائل اے گرانی مورے ستا ایمان ستا د ایمان دولت دادا عمر فاروق د سلو باچہو نہ بہتر دے سل باچین یو طرف تکا ستا او ستا د لور ایمان بل طرف تکا تاسو ته خدای دې لوی شان درکړي چې داسي تربيت تکړه دې داسي بچي هغه حیران دي چې دا کم کار مونږ نشوي دي چې دا عمر رضی الله عنه په شان ته خلق رالل او هغه رشتہ غواړي بهر حال د عاصم بن عمر رضی الله تعالی عنہ پر رشتہ باندې د دې رضا رااله اتفاق پر راغی وعده وشلو عاصم بن عمر رضی الله تعالی عنہ د شپې کور تراغ کله چې د شپې کور ترا دن نشلو دا ناوې په مصلی باندې ناستا دا زری مصلی پری خودلا خاون ته واچولا او دغه پیغلتی نه او طرف تکې ناستلا عاصم بن عمر رضی الله تعالی عنہ نیتو تړلو بی بی ورته فرمای اے زما خاوندا ما خو وګورا زدا سي کمزورم د بدن نا کده زه خو خنایما زما خو پلارشته دینا زما ترشته دینا زما ماما نشته دی زما ترور نشته دی زما یو مور دا کدی خو خنای مذهب پشپ در نه لاړ شما خیر دې ته بزان ته بل خزو کی اسنه ته په ما باندې غلې دلې نه زه خو د غریبۍ اوس پیړو والے ما باندې ټول عمر غربت تیر شوه دی زبدمر حسین او جمیل نه ما چې د استاد شان سره کینما فلهذا کدی خو خنای ما پدیش پکې ما سره کور پورې لاړ شه ما پخپل مور باندې اوس پارا زدر نه خپکی غمنا عاصم بن عمر په جړا شوی فرمایل اے گرانی بی بی الله رب العالمین ما تداسی بی بی را کړلا والله العظیم استا پسترګو کی زد خپل ځان نماز سیوا د بل چا تصویر نه ګورما اور توي خاوند والله العظیم امدا سیدا بد دنیا کی تړم به ظلمي چې زما نظر در باندې ولګي دلو او ستا نظر په ما باندې ولګي دلو مور بزما سر لاړلا او زبدي کور کې ناستو ما به دروازې بندي کړې وې ما باندې بکلا کلا ټول ور سخت تبتیر شولا خو ما به دخلی نفس علم نوستلو اسنه چې زما आवाज بار سوګوان وری او ورته دا خو زمانم نه ستا आवाज بار زما پلار اوریدلې کستا आवाज نه اوریدلې ناغه ورته وی چې یا عاصم بن عمر رضی الله تعالی عنهما ما تثبتوا چې د تقوا غر د حیا او د عزت غر د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په شانتي شخصیت هغه د شپې د خلقو په کوڅو کې د خلقو حال احوال معلومي دا خو زما او د مور په منځ کې خبره وا ما او مور سره خبره وا
ما خویل چې عمر او د عمر رب ژوند دی د عمر رب چې کوم دی ویخ دی د عمر رب باندې فرکالی ناراضي خوب په ناراضي مال دا سپتا وا چې د عمر رضی الله تعالی عنہ دا سه رب دی چې عمر په خوب نه پریدي بلکې د خلقو په خدمت کې کوسو کې ګرځي محترمو دا عاصم بن عمر دعا وکړه و یا الہ العالمین یا الله زما د دې لور نه زما د دې بیبي نه داسې لور پیدا کا داسې لور پیدا کا یا الله چې داسې مور ګرځيږي یا الله چې دنیا کې د هغه مور مثال نه د دې نه به داسې لور پیدا کا چې هغه داسې مور وګرځيږي هغه زمانو صحیح چې د هغه مثال نه ازما لور داسې لور وګرځوا چې د هغه نه داسې زوی پیدا شي چې د هغه به مثال نه الله رب العالمین د عاصم بن عمر د دغه پیغلنا چې د مور سره په پيو باندې لانجوا یعنی مور سره او پلار سره په دې باندې خیر دې خبره اړه دا ټي وي ملګوا دا د شراب ترتیب م برابر وا دا د ګناه خبره مکوا مور دا ګناه مکوا دا ګناه مکوا دې کې د مور نافرمانی ناراضي دې کې د پلار نافرمانی ناراضي زمونږ پښتانه وای چې پلار دې دغه تزیدا بتخانه تزی نو الته پشا بوزا او الته پریدا نه الله فرمایي الته پشا مبوزا دی خو عبادت ته غیر الله تزی دا زمون پښتانه بازي غلط مثال دی نه الته مپریدا شراب وزله مپریدا او ته پلار مزه شراب ول اسکی ګناه کې ولی مبتلا کېږي ګناه ته مبوزا بازي خلک وی نه الته پشا بوزا او به پریدا او به ته ترازا ولی بوزي تا خو الله فرمایي وتعاونوا على البر والتقوى تاسو یو بل سره په تقوا کې تعاون کوي ولا تعاونوا على الاثم والعدوان خو به وي تعاون مکوي یو بل سره په ګناه کې نو دا د پښتنو دا خبره بشاته والو نورا چې شراب خانه ته بوزا خو تی ور سره مسکو به اعتراض نه شراب ته به نه پرې دی جواری ته به نه پرې دی غلا ته به نه پرې دی ګناه ته به نه پرې دی دمبازو ته به نه پرې دی پلار ادمه کو دا غلط کار دی